sheep, sheep. sheep میږه میږه ته په انګلیش کې sheep وایي donkey, donkey. donkey خر خر ته په انګلیش کې donkey وایي cow, cow. cow غوا غوا ته په انګلیش کې cow وایي buffalo, buffalo. buffalo معنی ده میخه میخې ته په انګلیش کې buffalo وایي goat, goat. goat معنی ده اوزه اوزې ته په انګلیش کې goat وایي pigeon, pigeon. pigeon معنی ده کوتره کوترې ته په انګلیش کې pigeon وایي horse, horse. horse معنی ده اس اس ته په انګلیش کې horse وایي camel, camel. camel معنی ده اوښ اوښ ته په انګلیش کې camel وایي duck, duck. duck معنی ده بطخه یا هیلۍ هیلۍ یا بطخې ته په انګلیش کې duck وایي peacock, peacock. peacock معنی ده طاووس طاووس ته په انګلیش کې peacock وایي spider, spider. spider معنی ده غڼه غڼې ته په انګلیش کې spider وایي lamb, lamb. lamb معنی ده ورغومی یا د میږي بچی ورغومي ته په انګلیش کې lamb وایي ملګرو په دا lamb کې بی سایلنت ده نه تلفظ کیږي lamb نه ویل کیږي lamb pig, pig. pig معنی ده خنزیر خنزیر ته په انګلیش کې pig وایي rabbit, rabbit. rabbit معنی ده سوی سوی ته په انګلیش کې rabbit وایي hen, hen. hen معنی ده چرګه چرګې ته په انګلیش کې hen وایي turkey, turkey. turkey معنی ده ترکی مرغه ترکی مرغه ته په انګلیش کې turkey وایي dog, dog. dog معنی ده سپی سپی ته په انګلیش کې dog وایي cat, cat. cat معنی ده پیشو پیشو ته په انګلیش کې cat وایي bee, bee. bee معنی ده د شاتو مچۍ د شاتو مچۍ ته په انګلیش کې bee وایي ostrich, ostrich. ostrich ostrich معنی ده شترمرغ شترمرغ ته په انګلیش کې ostrich وایي silkworm, silkworm. silkworm silkworm معنی ده د ورېښمو چینجی د ورېښمو چینجي ته په انګلیش کې silkworm وایي turkey hen, turkey hen. turkey hen turkey hen معنی ده ترکی چرګه ترکی چرګې ته په انګلیش کې turkey hen وایي
ملګرو د داسې نورو ویډیوګانو لپاره له تاسو څخه په ډیر خواهش هیله کوم چې زموږ یوټیوب چینل انګلیش ریډر سبسکرایب کړئ او ویډیوګانو باندې لایک او کمنټ ضرور وکړئ. ستاسو ملاتړ ته ډیر ضرورت دی. ډیره مننه.